دا د کوټ ښار پر ریپورت سړک باندې د خلکو احتجاج روان دی. د دوی غوښتنه ده چې دلته په نوي کلي کې هنه وړک او په شاوخوا سیمو کې د ګیس فشار ډیر کم دی، چې له سوه به یې پر ګیس باندې ډوډۍ او ترکاري نسی پخېدلی. موږ روډ بند کړی ده پر عسکري چوک باندې، په زراو خلک ولاړ دي، په زراو خلکو روډ بند کړی ده. روډ ګیس بالکل ستنه دسته به څه ووایو چې پلانیزي کې نشته، پلانیزي کې نشته، ستنه. موږ مریضان کورو کې پراته دي، هسپتالو کې مو ډېډ باډیانې دي، ورځې راوځي، ټیبي نه جوړوي، پلانه نه جوړوي، پلانه نه جوړوي. دا ټول دي ګیس دي. کوم دلته ټول مزدورکاره خلک دي، هیڅوک هم دا وس نه لري چې موږ ایل پی جی ګیس واخو یا لرګي واخو، بل یو شی له موږ په وس کې نشته. او هغه باوجود بلان جمع کوو، بلان درادر بلان را روان دي، بلان جمع کیږي، ګیس نشته. نو موږ به انشاءالله دا درنه تر هغو پورې کوو چې زموږ دا کم د ګیس مطالبه ده دا بحال سي. کوټ ښار پر سمنګلي سړک باندې د سوی صدرن ګیس کمپنۍ مخې ته د نوسار او شاوخوا سیمو خلکو هم احتجاجي کیمپ پرانستی دی. وایي چې د نومبر په دې سړو شپو کې ګیس ډیر کم سوی دی. دوی له سختو مشکلاتو سره مخامخ دي، هم له دې کبله دوی پر احتجاج کولو باندې مجبوره سوی دي. غلجیاباد، کوټوال، عمر کلی، په دا کې د درې کلو سره د ګیس ډېر کمبود دی. را روان تېر کال چې کوم بایپاس کې ایف سي کالونی جوړه شوله او کارډیالوجي هسپتال جوړ شولو او نست یونیورسټي جوړه شوله، زموږ د نوي کلي ټول ګیس دا دغه خلکو موږ چې کوم مسران دي، قابرین دي، دا خلکو زموږ څخه قبضه وکړه. موږ ګیس نه لرو، زموږ سکول کوچنیان سهار وختي بغیر ناشته سکول ته ځي. سوی صدرن ګیس کمپنۍ وایي چې د زمي له راتګ سره سم د ګیس طلب زیات سي او رسد یې کم سي، هم له دې کبله د ګیس فشار ډیر کم وي. دوی نشي کولای چې و ټول ځایو ته په یوه وار باندې بشپړه ګیس ورکړي، هم له دې کبله په یو شمیر سیمو کې دوی لوډ شیډنګ هم کوي. سوی صدرن ګیس کمپنۍ وایي دوی تکل کوي چې نوې لینونه پرانیسي او بیا به د ګیس فشار برابر سي. سوی صدرن ګیس کمپنۍ دا خبره هم کوي چې د ماروی ګیس کمپنۍ لینونه چې اوبو وړي دي هغه تر اوسه پورې لا نه دي بحال سوي. له دغه څخه هم د کوټ ښار د ګیس سپلای ډېر اغېزمنه سوې ده. په بلوچستان کې ګیس په 1925 کې د ډېره بوکټي په سوی کې پیدا سوی دي. هلته اوس هم تر یو سل نوي د ګیس یو شمیر کویان موجود دي. ګیس د پنجاب په شمول تر اسلام آباد پورې رسېدلی دی، خو اوس هم یوازې د بلوچستان د 15 زیلو څخه یوازې د 2 زیلو په هیډ کوارټرانو کې موجود دی. نور زیات شمیر خلک لرګي او کویله سوځي. د شمالي بلوچستان توبه کاکړۍ، کان متر زی، زیارت، کلا سیف الله، کلات هغه سیمې دي چې دلته ډېر یخ وي. له دې کبله هم په دغو سیمو کې په غرونو او په ځنګلو کې بوټي ختم سوي دي. حمید سمسور، بیو ایر دیوا، کوټا.